سلامونه او درنښت ګرانو لیدونکو. زیاتره ملګري وایي کله چې موږ کمپیوټر ته نوی وینډوز وکړو نو بعضې فنکشنالیټي داسې وي چې زموږ کمپیوټر هغه نه درسره کوي. د نمونې په ډول برایټنس د هغې نه کمیږي، زیاتېږي، یا بعضې وخت ټچ پیډ ورسره کار پرېږدي یا کیبورډ یا هم بل داسې فنکشنالیټي وي چې زموږ کمپیوټر باید ترسره کړي خو نه یې ترسره کوي. نو د دې لپاره ملګرو ځینې ملګري تیار کوم اټو ډرایور وي هغه را انسټالوي، او زیاتره داسې وي چې ځینې ملګرو سره 7 کاله پخوانی اټو ډرایور وي او هغه بس کمپیوټر ته مستقیما را انسټال کړي او بیا بعضې وخت بلو سکرین او برېډ پرې راځي. نو د دې لپاره اسانه حل لاره دا ده چې تاسو ته انټرنیټ ته اړتیا شته ملګرو، تاسو باید مستقیما راشئ اپډیټ ان سیکیورټي ته او دلته راشئ وینډوز اپډیټ ته او خپل کمپیوټر چې اپډیټ کړئ. هیڅ مشکل نشته، ایوریثینګ هر څه به خپله سالو شي. زیاتره مشکلات به ستاسو د دې سره حل شي. 90% وینډوز اپډیټ کړئ، میسینګ دی هغه به برابر کړي. بیا هم بله طریقه غواړئ نو بیا دس پي سي باندې رایټ کلیک وکړئ، منیج ته راشئ او دلته راشئ ډیوایس منیجر ته. کوم سپیسیفیک کار چې د نمونې په ډول هغه ستاسو د نمونې په ډول یو څیز یو کار نه کوي، بلوتوث یا هم بل څیز، تاسو کولی شئ دلته رایټ کلیک وکړئ، د دې د ډرایور دیز نه اپډیټ کړئ. اټومیټیکلي په انټرنیټ سره کنیکشن شرط دی. که بیا دلته کوم داسې یو خاص اله وه او دلته نه شو کېدی، بیا تاسو کولی شئ چې ویو ته راشئ او د نه شو هیډ اینډ ډیوایسز باندې کلیک وکړئ، بیا به هر څه تاسو ته شو شي. صحیح ده. دویمه طریقه شوه، که دا هم بیا نه کوئ، له هغه وروسته تاسو کولی شئ چې بیا نو ګوګل ته راشئ، تاسو سره چې کوم کمپیوټر دی د هغې سپورټ دپاره سرچ وکړئ. د نمونې په ډول موږ ډیل کمپیوټر کاروو، نو زه لیکم چې ډیل سپورټ دپاره راځم. که راغلمه لاندې زما دا پکار دی ډرایورز اینډ ډاونلوډ. کله چې مو په دې کلیک وکړو ملګرو، تاسو کولی شئ چې خپل د کمپیوټر ماډل دې کې سرچ کړئ. د نمونې په ډول 250 اتیا یا 2 اتیا ماډل کمپیوټر دی، تاسو دې کې سرچ کړه نو تاسو ته به ډېر څه درکړي. او که تاسو د هغې اړوند ډرایورز هر څه به پیدا کړئ. صحیح ده. تاسو کولی شئ دلته راشئ which product can we help with. You get automated support and identify your PC with Dell Support Assistance. دا بیا بیخي خوندور ټول دی. دا د ډیل سپورټ اسسټنټ ټول دی، دا به تاسو ډاونلوډ کړئ. ګوره ډیل سپورټ اسسټنټ اپلیکیشن از یوز ټو ډیټیکټ، دا ستاسو پیسي ګوري او په دې باندې یو ډایګنوسټک ټیسټ چلی، کمپیوټر ماډل ګوري، کوم ډرایور یې پکې آوټ اف ډیټ دی، هغه هر څه دله برابروي او خپله دله ایوریثینګ ډاونلوډ کوي. ګوره سمال پری اینډ سیکیور سپورټ اسسټ یو ډېر کوچنی ټول دی. دې ډاونلوډ باندې به کلیک وکړئ. طریقې مې ته ښایي. Run the Dell Support Assist launcher located in the top right of your browser window. Click yes to complete the installation. Product detection will begin automatically. دلته زه راځم، ټول به ما سره ډاونلوډ شوی. ګوره دا ډاونلوډ شو. تاسو کولی شئ دا ټول تاسو سره کله ډاونلوډ شو په ده کلیک وکړئ، دا ټول رن کوي. دا ستا د کمپیوټر ټول چې کوي ګوري چې ګوره we need at least 275 MB of hard drive space available to install and run this application. دا چې ملګرو تاسو څنګه را انسټال کړو، ته وایم چې زما سی ډرایو کې ما سره بیخي ځای کمبود کړی دی، نو دې په خاطر ګوره دا نه را انسټالېږي. نو څنګه چې دا ډاونلوډ ته دا آپشن راغلی ډاونلوډ ته، بس په ده به کلیک وکړئ، انټرنیټ سره به کنیکټ یاستئ. دا ستاسو د کمپیوټر کې چې کوم ډرایورز آوټ اف ډیټ دي او نوي ډرایورز په انټرنیټ باندې شتون لري یا کوم مشکلات دي، اټومیټیکلی ډیټیکټ کوي او تا ته یې را انسټالوي. نو دا یې بله بهترینه لاره ده. که بیا دې دا لاره هم نه خوښېږي، بیا نو بل لارې ته راشه. ځه بل لار به درته وښایمه. هغه بله لاره څه ده، دلته ولیکه سمپل ډرایور. ویب سایټ ته راشه. کله چې دې ویب سایټ ته رالې ګران ملګري، به څه کار وکړې، دې کې څو ډوله دغه دي. ښه، دلته چې کله راغلې د دې پوره ورژن چې کوم دی دا 440 GB دی. نو دا تاسو که انټرنیټ لرئ دا ډاونلوډ کړئ. د دې ښېګڼه هله تاسو سره تاسو یو ځای کې از آی ټي کار کوئ،
نو هلته مختلف قسمه ماډل کمپیوټر دي تاسو سره نه نو دغه مختلف قسمه ماډل کمپیوټر دپاره تاسو د هغې دپاره ډرایور سیسټم هر څه ستاسو دغه ذمهواری دی نو دا ډاونلوډ کړئ ځان سره یو هارډ ډسک وساتئ هر رقم ماډل کمپیوټر کې چې مشکلات تاسو دې نه ډرایورز ورته کولی شئ انسټالولی شئ یا تاسو غواړئ صرف یو لایټ دغه ډاونلوډ کړئ د میرس کلیک وکړئ ښه ډېر لینکونه دي تاسو غواړئ د 15.1 MB سایز والے ډاونلوډ کړئ په دې کلیک وکړئ نو دا صرف ملګري یا بیا دغه دی ښه دا صرف انسټالر دی دا به ډاونلوډ کړي چې کله دا ډاونلوډ کړو د انسټالر په هر کمپیوټر کې چې مشکل و هغه به انټرنیټ سره کنیکټ کوي او دا انسټالر به پکې څه کوي د دې انسټالر کې وروسته هم بیا ډېر خوندور اپشن دي یو خوندور اپشن چې پکې دی هغه دا دی چې دا انسټالر تاسو کله ډبل کلیک پې وکړئ او دا تاسو اوپن کړئ نو دې د تاسو کمپیوټر چیک کوي د تاسو کمپیوټر چیک کوي کوم ډرایور کې چې مشکل دی کوم ډرایور چې تاسو سره زوړ دی او اوس په انټرنیټ باندې نوی ورژن شته هغه ته مستقیما راوړي شاید تاسو نه ستاسو د کمپیوټر په وینډوز پورې فرق کوي که نه شاید 2 GB واخلي 3 GB 4 GB انټرنیټ دننه ووي او دا به انشاءالله بیا کار شروع کړي صحیح ده نو دا و هغه طریقې چې تاسو اسانۍ په د ډرایور مشکلات حلولی شئ مننه خیر اوسئ